قسم مې دې په خدای وي نن دې اخلم بس قیمت دې راته وایه که دولت وي که مینت وي که څه مینه محبت وي که څه پوهه مهارت وي قابلیت وي لیاقت وي صداقت وي شرافت وي عدالت وي یا که بله پیمانه وي زیغم صاحب کوم چې ستا صدر سره وي زه په هر معیار پوره یم بس په تله کې مې زیږم که باور دې په ما نه وي که باور دې په ما نه وي ازموینه زما وکړه امتحان زما نه واخله که کامیاب شم نو زما شي که ناکام شم نو بله موقع راکړه منه زه انسان یم زه انسان یم څه کمې به راپکې وي زه به خپل کمې پوره کم ځان به هر څه ته جوګه کم بیا به بیرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شي که ناکام شم نو بله موقع راکړه بس ته لږ انتظار وکړه بس ته لږ انتظار وکړه او په ما اعتبار وکړه که په ما دې اعتبار نه وي او رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زما نه واخله بل صورت زما نه واخله که په ما دې اعتبار نه وي او رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زما نه واخله بل صورت زما نه واخله ضمانت به درله درکړم هر صورت به درله درکړم ضمانت به درله درکړم هر صورت به درله درکړم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم صادق صاحب که ته دا ضمانت نه اخلي او ته ما ضمانت نه اخلي نور کسان به درله درکړم که ته دا ضمانت نه اخلي درمانه که ته دا ضمانت نه اخلي او ته ما ضمانت نه اخلي نور کسان به درله درکړم خپل یاران به درله درکړم لیکوالان به درله درکړم شاعران به درله درکړم عالمان به درله درکړم پوهان به درله درکړم استادان به درله درکړم شاګردان به درله درکړم مننه پوهان به درله درکړم استادان به درله درکړم شاګردان به درله درکړم تقویم مینان به درله درکړم په ما هر سړی مین دی زه په هر سړي مین یم بس د حق کوه جانان هر سړی مې ذمهوار دی هر سړی درته تیار دی افتابه زه د دې نه به قلار شو د قیسې نه به قلار شو ضمانت نه به قلار شو د مینت نه به قلار شو میاندو ته د ډالۍ ویښه په پوښتنه مینه باندې اولنۍ مینه مې څومره ناخبره وه یا سره څوک وه په ما مینه وه څوک په یو سرببره وه زه به که بیمار وم دې ته به معلومه وه زه به که خفه وم دې ته به معلومه وه زه به که خوشحال وم دې ته به معلومه وه ما به ورته نه ویلي سمه جادوګره وه څوک په ما مینه وه څوک په یو سرببره وه د دې جامې شلیدلې وې زما کور ته به نوې وه روټۍ به مو سړه خوړه زما بسته به نوې وه خپلې سختې څه کې چې زما سخته به نه وه چې ما به لږ ناوخته کړو دا سمه به اوتره وه څوک به په ما مینه وه څوک به یو سرببره وه نه خو چېرته ستړې وه نه به چېرته ملاسته وه نه به ورله خوب راتلو سر ته به مې ناسته وه ما له خدای راکړې یوه دا شان ملغلره وه څوک به په ما مینه وه څوک به یو سرببره وه یا خو فرشته وه جوړ یا د جنت حوره وه یا سره یا خو فرشته وه جوړ یا د جنت حوره وه دې به څه شی نه خوړه یا جوړې مجبوره وه پته نشته ولې دا ما باندې مغروره وه پته نشته ولې دا ما باندې مغروره وه هر تکلیف سېزلې وه خو هسې زوروره وه څوک به په ما مینه وه څوک به یو سرببره وه معموله هستي نه ده ورې خیال کوه او پام کوه نوم چې د مور اخلي څوک ته یې احترام کوه لګیا درته لیوال دی خو قدر د کلام کوه د خپو لاندې جنت ګرځئ ای څومره بختوره وه څوک به په ما مینه وه څوک به یو سرببره وه دا یې هسې نور خو اسماره دوی ته د زړونو اسماره سپین وي او که تور نور خو پوهېږي ته خدایه هسې نور خو پوهېږي ته ربه مړي هم ژوندي کولی شي ربه زما مور نور خو پوهېږي ته دا مړی یو شل ځله ووایې ډېره مننه ربه مړي هم ژوندي کولی شي او که نه ربه مړي هم ژوندي کولی شي ربه زما مور نور خو پوهېږي ته او که نه پلار مې ټیکهدار د جنتونو کا پام کوه په اور نور خو پوهېږي ته پلار مې ټیکهدار د جنتونو کا پام کوه په اور نور خو پوهېږي ته وساته له داغه د پښتون لمن چرته د چا خور نور خو پوهېږي ته درمان صاحب وساته له داغه د پښتون لمن چرته د چا خور
نور خو پوهېږي ته غواړم به جنت کې هم که درغلم ماله زما ورور نور خو پوهېږي ته وی ویل عباسه غاړه واخله مه راکوه زور نور خو پوهېږي سپین وي او که تور ته څه خبرې چې زه څنګه یمه زه خو لوېدلی لږه ړنګه یمه د چا خبره جانان لمر سپوږمۍ د ستوری دی خو د مینې غم د خېټې غم باندې کمزوری دی نه بې پښتو یم نه بې مینې نه مغروره یمه تا دې خدای وساتي خو زه بلا مجبوره یمه بلا غمونو ته یوازې لکه غر ولاړ یم د کوره لم په سوري ساتم زه په لمر ولاړ یم په یک یو سر د بلا خلکو غم خالي هم کوم ګرانه د کیږي نه خو مړه زندګي هم کوم د خپلو لز د درد ټکور له شاعري هم کوم تر خپله وسه هره سخته مزدوري هم کوم د لارې سر دی قصې ډېرې دي خو وخت کم دی تا ته ګناه نشته لالي زما بخت کم دی خو لنډه دا واوره قصه رښتیا واوره زړه دې پر هر زړه مې پر هر دی حسن دې ډېر دی لاس دې بر دی ژوندون د جمې مازدیګر دی تاوان د دواړو برابر دی ما ته بایللی یو تا زه بایللی یم مخ مې په لوبو کې په خاورو خړو زه ډېر ماشوم وم چې پلار مې مړو خویندو مې چغې او سورې وهلې ما ته مې مور دغه نارې وهلې د سترګو تور د زړه قراره زویه شوې ناقراره او بې پلاره زویه د هر جومات په دروازه کې یاره د ښار په هره یوه کوڅه کې یاره واړه لاسونه مې خپل وش وش کړه هر یو سړي له مې بوټان پالش کړه انجینر صاحب واړه لاسونه مې خپل وش وش کړه هر یو سړي له مې بوټان پالش کړه نه مې خو چا د ژوند پوښتنه وکړه الټه به هر سړي کنځله وکړه په خوشحالۍ خندا مې مور ته راغلم یو ورځ ماښام ناوخته کور ته راغلم خور مې د کور په دروازه کې ژړل بلې د کور په یوه کوټه کې ژړل حیران شوم ټولو ولې ژړل مور مې درشل کې غلې ژړل اول مې ټولو سره مینه وکړه بیا مې ترې غلې شان پوښتنه وکړه اول مې ټولو سره مینه وکړه بیا مې ترې غلې شان پوښتنه وکړه په ژړا چغو کې په شور وویل راته سلګو کې کشرې خور وویل زمونږ د کور په دروازه کې ناست وي د خان بچي راځي کوڅه کې ناست وي سپکې خبرې او کنځلې کوي مونږ ته ناشنا خبرې کوي د خان بچی راځي کوڅه کې ناست وي سپکې خبرې او کنځلې کوي مونږ ته ناشنا خبرې کوي خلکو ته څومره وي ارزانې اوښکې زما د سترګو نه روانې اوښکې ټولو په توره شپه ویرونه وکړه د پلار د مخ مې ارمانونه وکړه زه د خانانو وړاندې څه وم یاره د زورورو د زور نه وم یاره زه د خانانو وړاندې څه وم یاره د زورورو د زور نه وم یاره د دې نازک زړه د زغملو نه دی د دغه شپې حال د ویلو نه دی زړه کې مې لارو اسویلي کړې وه خویندو مې ټولو خودکشي کړې وه دیان لږ واوره بې احساسه یاره بس د یو څو خلکو د لاسه یاره په کور دننه یوه خور رسوا شي د څومره خویندو زندګي تباه شي د څومره خویندو زندګي تباه شي ځوانه ته په کومه لار روان شوې ستا لاره یوه ده ته په بله لار روان شوې په دې لاره کې چا هم ګورسې نه دي موندلي په دې لاره کې ټولو خلکو شته هر څه بایللي دنیا به هم پې بایلي آخرت به هم پې بایلي دولت به هم پې بایلي او عزت به هم پې بایلي کو دغسې د خپلو خواهشاتو تابعدارې کو دغسې روان د فحاشۍ په دغې لارې چیرته د پلار په سر شملې ته نظر کړی د مور په سر د کلي لوپټې ته نظر کړی د پلار نه د غیرت او د عزت پوښتنه وکړه د مور نه د حیا د قیمت پوښتنه وکړه د پلار نه د خپل ځان د حیثیت پوښتنه وکړه او د مور نه د نیکه د شهادت پوښتنه وکړه خو تا خو د مغرب په سپین مخونو زړه بایللی په سپین مخ کې دننه د تور زړه نه دی لیدلی هغه خالد نشته عثمان نشته زړور عمر نشته هغه خالد نشته عثمان نشته زړور عمر نشته تا نه سر وخو خو بس علي حیدر نشته چې د هوا د لور د حال ورته بیان کړمه زه ځوانه چې ستا دغه اعمال ورته بیان کړمه زه چې ځوانان مړوندو کې اوس سره او شنه بنګړي ګرځوي چې په رنګونو کې لک پڅخه ننګي ګرځوي ځوان خو د مخ نه راختلی هر ویښته وباسي پیغله هر ورځ د حیا نوې جنازه وباسي عذاب راغلی د عذاب نور انتظار مه کوه بس دی واپس شه نور تک په دغې لار مه کوه ای ځوانه ته خپل ځان
او خپل ایمان تازه کا ای مسلمان شرا پورته خپل داستان تازه کا کوکلک مسلمان شولې نو هله قدردان بشي بیا به غلام نه بیا عمر له سلطان بشي رب د ازوان کته روان د محمد پلاره رب حاضر کته قربان د محمد پلاره زبردست